ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته پوته درس کې مونږ تاسو تقریبا تر سیل سټایلز پورې خبرې کړي وې نن په سیلز کې په انسر ډیلیټ او فارمټ کمانډونو باندې خبرې کوو او د دو نور سب کمانډونو یا فریق کمانډونو چې دي پاغه به ان شاء الله خبرې کوو انسر ډیلیټ او فارمټ چې دي دا درې کمانډه زیاتره د کالم ر او سیل یا سیل سره کار کوي کچيري مونږ وغواړو په يو تيبل کې یا په يو شيټ کې یو کالم انسرټ کو ډيليټ کو یو را انسرټ کو ډيليټ کو یا یو حجرا سیل ډيليټ کو یا انسرټ کو او یا هم د یو را یا کالم یو سیل فارمټ وغواړو بدل کو مثلا وېټ زیات کو هايټ زیات کو نو دا ټول کرن مونږ د دغه درې کمانډونو په واسطه بن کول شو نور ډیر خبر سره ختیرېږم اولين کمانډ چې مونږ سره دی په نوم د انزرټ دی او په انزرټ کې انزرټ سېلز دی کچې رته غواړي په یو ځای کې سېلز یا, یا دی دی سل یا حجره اضافه کیا حجره اضافه کې نورې کمانډ سره استفاده کوو د دې کوم اولين کمانډ چې مونږ سره دی لیکل دي انزرټ شیفت سل لیفت ګوري ا د چې ګوري تاسو دغه دا ډي انډل تم سره ټیبل د یو سټوډنټ نیم کالم لري بل پروګرام لري او بل فیس لري دلته دغه ډي ائی ټي چې دی د پروګرام کالم څخه دلته راغلی دی خوتہ د فیس کالم ترغلی اوس کچې ر تاسو غواړی چې دغه ډي ائی ټي سل د دېنه د چپ طرف ته انتقال شي دی خوتہ راشي دیز تر راشي نو پم دې خانه باندې به کلیک وکي را به شینزرټا insert cells تا او د کمانډ پنه مکلی کو کی insert راوړه نوې سل ماتا او دغه سل موجوده سل چي shift cell left دا چپ طرف ته بوځه نو څنګه راغېسکو چپ طرف ته بوته کو وینته بالکل بوته خو البته دې ته متوجي اوسې چې کچیر اخو تبل سلی هغه هم اخو ته زی تاسو په خبره پوښوي او پام دې شکل بل کمانډ چې مونږ سر را دی په دې ځکی insert shift cell down کو غواړي چې دغه فیس نه دی دا مسنده ما ډلیټ کبیرتا دغه فیس لري دا د دی وحد فیس دی دا ما اسلام په ریکارډ کې راسهوله دا غواړي لاندې راشي نو راځي دلته فارمت insert insert inserts cells تا او shift cell down کلچ تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دغه سیل چې لاندې راځي او کې کلیک ان تاسو څنګه راغله سیل لان درغی ګرانه نو دا کمانډ نو څوک نا د زیات نه استعمالوي د انسرټ شیف سل لیفت او داغن دا روسټبل کمانډ چې موږ سره دی پونم دو انسرټ انټایر را دا او انسرټ انټایر کالم دی کغه اړ چې دلته او را اضافه کی مثلا تاسو یو کستې یا د یو روسبل د یو کارمن د اضافه کاری جدول د کچیر تاسو غواړي چې یو کارمن ته اضافه کاری درش کړي ریکارڈ کئ نو پدې یذ یذل کې تاسو کولی شئ هغه ورسوي دا زې اگزامپل ځان سره ونیسي نو اوس کچی رې تاسو د جدول کې غواړی چې یو بل ورزي اضافه کاری دیو کارمن چې تاسو نه پات شيدل ته اضافه کئ صحیح شو نو راشي چې تاسو انسرټ شلاغ بل دیو کليګو کئ کليګو کئ یا راس لکه فرق نه کئ کليچ میوکو راشي انسرټ انسرټ کې انسرټ سېلز ترسه بدل توه انسرټ انټایر یا مکمل را ماته انسرټ کئ خبر په شډاو سو غره ماته ان مکمل را انزر تر کنه شو کغه اړ یو کالم اضافه ک مثلا شماره دا نوم دی ټي سي نمبر دی پلر نوم د پاره مون کالم نه درو دلته غواړی کم کالم اضافه کړئ ځکه از انزرټ بل تکلي کو انزرټ از انزرټ کی به او سو تر انتخاب ک انزرټ انټایر کالم یو مکمل کالم ماته اضافه وک او کی کلیک نو تاسو سو غره مون ته یو مکمل کالم اضافه شوم شو بالکل شو دا کار مون دی زم کول شو کم زیان راشي انزرټ انزرټ چرغه لګوري insert sheet کالم باندې کلیک نو یو کالم اضافه کو کړئ چې تاسو د کم ذکر را په کار د غوړل ترای اضافه شې راځو ته insert sheet را 900 تا سره یو را اضافه شو ک غوړ چې یو شیټ اضافه شې فلند پرم سره یو شیټ د ملت د محمد په نام باندې قبل غوړ بل شیټ اضافه شي insert sheet باندې کلیک وکړه ګوري بل شیټ اضافه شو بل شیټ په کار د را insert sheet باندې کلیک وکړه بل شیټ ما سره اضافه شو کوم بیرته غوړ د ډیلټ کې رائټ کلیک وکړه د شیټ باندې ډیلټ ته او په دې باندې رائټ کلیک وکړه دام ډیلټ کا په خبره پوښې بل مون سره چدی د ډیلیټ کمانډای کچې رتا سوغړه چې دی ځکه یو را یا یو کالم ډیلیټ کله که دا دا تاسو تاسو ګرند دوه کالمو مناسبه اضافه دی لکه مخ کې چې ما انسرټ کړو او په همدې شکل د نه راګان کوس تاسو ډیلیټ کول غواړئ کلک پیوکه تاسو ډیلیټ ډیلیټ څرخ راغلی ته دا رام کومل ډیلیټ کدار چې ما انتخاب کړی را ډیلیټ شو دابل رام ډیلیټ کې راځي ډیلیټ را باندې کلک بل رام ډیلیټ شو دا کالم ډیلیټ کول غواړئ تاسو ډیلیټ کالم باندې کلک کالم ډیلیټ دابل کالم ډیلیټ کې ډیلیټ کالم باندې کلک که. پاندیش شکل باندې موږ سره ډیلیټ سېل د غاړې یا حجره ډیلیټ کی نو په ماغې ځی باندې کلیک کو کوم مثلا ما د مثال په تور باندې دل تک لګو کوم صحیح شو دل تراغم ته ډیلیټ سېلز نو اوس کچې زه شف سل رائټ انتخاب کوم د ډیلیټ سېلز کې نو دا سل با ډیلیټ کیږي دا کوم معلومات چې خې طرف ته ری دا به د خوته شفټ کیږي انتقالې و تاسو وګورئ بیا رحم کنټرول زد باندې کلیک کوم او داغه پسې کچې زه ډابل کمانډ انتخاب کوم شف سل اپ عم دغه سل بیا ډیلټ کیږي خلاندې معلومات برخه وتځي تاسو سوسو ګوره معلومات برخه وتل لرو بیا مې کنټرول زی د باندې کلیک وکړو پاندې شکل باندې بل کمانډ چې مونږ سره دی ان ډیلټ انټایر رو انټایر کالم کچیر غواړي او مکمل را ډیلټ کې په دې کلیک وکړو کچیر غواړي او مکمل کالم ته ډیلټ کې په دې کلیک وکړو د مثال په توګه بن تاسو سوسو ګوره زه د شیټ پاساس باندې نهم را کېما او د ټیبل پاساس باندې اول را کېما څه ده اول ریکارډ کېم کغه واړم دم کمل ډیلېټ شې ده غره نو اوکی بن کلیک وکې انټایر انتخاب کې اوکی کلیک کې تاسو سګورې ما غره مکمل شوه ډیلېټ شوه بیا مې کنټرول زید باندې کلیک وکړو انډو مې کدا کار او کچی ریزالت هم شیرا انټایر کالم دا کوم کالم کې څه ولاړم ګورم دغه جې کالم دی چې عنوان دې شروع نو په دې باندې ځک کلیک وکړو کوم انټایر کالم ډیلېټ کما تا نو مکمل کالم برت ډیلټ کی بی ام کنټرول زد باندې کلیک کو نو هدف مې دا و چې دلته د انټایر راشيټي لکه د خوغه وندي مکمل را ډیلټ کئ او انټایر کالم مکمل کالم ډیلټ کئ دا غنلاندی بل کمانډ شي مونږ سره دی په نوم د ډیلېټ شیت دغه غواړي دا شیت ډیلېټ کوم کومل دی زینم کیږي مخکمه کی تاسو ته چکارو کغدي زینو پر شیت م라이ټ کلیک کوله ډیلېټ شیت به مرتبه ولا خدا کار زه دی زینم کوله شم ډیلېټ شیت باندې کلیک غدي زینم کوله شم بیا مسبت باندې کلیک او بل شیت میزاافه ک اوس کو غړم دا شیت ډیلېټ کوم راځم ډیلېټ او ډیلېټ شیت باندې کلیک کوم تاسو ګورئ دا شیت ډیلېټ دا شیت مزه کنه ډیلېټ کوله چې د معلومات دي تاسو پوښي په خبر باندې نو کلچ په شیت کې معلومات غتاس غواړي ډیلېټ تاسو دا سې یو میسج هم درکې پوه شي په خبر باندې نو حذف مېداو چې کچیر تاسو غواړئ شي ډیلېټ کوم دا کمانډ د تاریخ نه کول شي چې تاسو ډیلېټ کړئ دا غنروستبل کمانډ چې مونږ سره دی په نوم د فارمټ یاديږي دا برخې د نسبتا لږ څه نس مهم دی اول مونږ سره دی را هایټ کچې رې تاسو غواړئ چې د یو را هایټ وګورئ چې د غراف فعلاً د غرا چې د د هایټ اوچتوالې سمردي نو په ما غره باندې کلیک وکیا سلیکټ کوي فرق نه کوي راشي فورمټ را هایډ باندې کلیک وکیا ما ته وایي تاسو د را هایټ چیرې 15.15 دی خو کچې تاسو غواړئ نورمال را هایټ وګورئ سې شو نورمال نو شیټ واخلې چوندې کې اوس مونږ تغیرات نه دی راوستي تاسو پوښوي اغه شیټ چیرې د ابل شیټ د رائټ ټو لیفت کړئ دمه ګورئ تاسو کلچی اغه تراشي او واخې لی او ترار شي پج لی اوټا دلته ګوري دا شیټ ما رائټ تو لیفت کړه په دی ما نه دی شیټ کې ما فارسي پښتو لیکل کړی نو شکل دا شیټ کې پښتو فارسي لیکل کوي هغه به رائټ تو لیفت اړه وي او دابل شیټ چې ګوري دا لیفت تو رائټ په دي خاطر باندې دا اوس د انګلیش په فارمټ کې دي او انګلیش شروع کیږي د لیفت نه چپ طرف ته اخی طرف ته یعنی لیفت تو رائټ او پښتو شروع کیږي رائټ تو لیفت ته نو سکچیر تاسو غوړد دی یو غنورمال هایټ معلوم کړي دی وران نورمال هایټ سمر دی, را دی راشي هم تا هم د چراغني فارمت راشي را هایټ باندې کلیک وکړئ نورمال اندازې سمرله پینزل لسته نو را هایټ مونږ د پاره استعمالو بل خبردار اوس مثال په تور باندې ما دغه راچ دی اندازه مې دسول دغه ټکړه تاسو تا په شپ خبره اندازه مې غا ټکړه نیو کست تاسو تا وی چیرې دغه مې دسي سلیکټم کړه او مدو فخمی سنټر ته راوستل یو کس ساتوي خورورا دغه باقی راگان نه دی دا باقی راگان د چې سومره دی دغه په دغه انداز باندې کا اوس کچی رته د خپل په قلا غون موز باندې د سرازي دا قټی نوټمن یا وړه یا غټکی ګرځنه نو آسان او خلاره چیرته ته بس چلو کې اول بده دی را height معلوم کی او دواله د 3 مړه دی صحیح وا بلنده چوت منغوای نو فارمټ تراشل ترا هایټ باندې کلیک وکي نو د د سوري او دواله 15.5 15 بش د نور راغان وټو د 100 سلیک کی سمره دی زردانی دی لستاني د سل د نر سمچي دام چې سلیک کړي را بشي جد ته فارمټ ته فارمټ کې برا هایټ باندې کلیک کړي را هایټ د سوده 15 بش دغه سو دغه په خدمت دی دوت 15.5 پینځه ویش پینځه ششارې پینځه ویشو نو دا ټول د سلیکټ کئ چې سلیکټم کو اغه نورو سره شدل ته راهټ باندې کلیک کو پینځه ده ششارې پینځه ویش ورته ودی کئ اغه نورو سره اوکې کلیک کئ نو دا ټول راګانې به یو اندازه باندې شي که غواړی دا ټولي ورډې شي یو طریقه ده چې دا راک په یو اندازه ورډې شي ټوله برس سلیکټ کئ چې سلیکټم کړي یو یو را کیشته ستغیرات راوړي ټوله بخپله په ماغه اندازه کمیږي مثلا ګورځیدو height کومه مثلا دونه height ما انتخاب کو ټول پامغه نشو یوو طریقه ده دا یوو طریقه ده چې تاسو براشي چې دا فارمټ ته فارمټ کې را height باندې کلیک کی او توبې چې دا ما ته 25 کیده انده د height دی راغانو او کلیک کیم تاسو وګورئ ټول راغاني ما ته 25 شوی البته height دا غنرو stable command چې مون سره دی بل command چې مون سره دی هغه پونوم دوسته ی دی پونوم دو auto fit را height کچی رتا سود یورا اندازا هایټ چې د هغه تاسو غټو ډکړي یا چې تاسو کډیم یا کوم کډیم کو غواړ چې اټو فټ شي خپل کمپیوټر یې فټ کی کنه اټومیټیکلی فټ کی نو په دې باندې کلیک یې اغه فټ اندازې سمره ده 2000 نو کچی ریس یو اغه چې مثلا د دې راته سوسو ګوري د لیکل انداز زغټوم تاسو سوسو ګور دامه غټکړه اوس کچی ریس دل ترا شمه فارمټ او ټایم شي اټو فټ را هایټ نو بیا غه لیکل دستا ګوري په ماغه انداز باندې غه فټ کوي دتا نو تاسو په پوښښ په خبربانځمه هدف دا دی په عموم کې چې دغه اټو فټرا هایټ چې دا اټومیټیکلی کمپیوټر سره دغه را هایټ اوچتواله فټ کوي خو ستالي کل ته ګورښت تاسو مر لیکل کړي کچې رسېد تاسو داس اندازه کوم کم ګورل لیکل مر تاسو کړو اندازې مرته یو لسکړه په ما غندس دابې تخپل اټومیټیکلی شوه برابر شوه نو ګوري اټو فټرا هایټ سره کوي دا مون ته اټومیټیکلی زمون د را هایټ فټ کی بل کالم ویډ مثلا دا هر کالم تاسو ګوري ځانته ویډ لري که چیرې د ویډ کتل غواړئ راشیدل ته ورته وی کالم میټ سمري د سوار لس شاریا دره یعنی په خبره پوښوي ک غواړي ډیفالت دا کالم ویټ وګوري ډیفالت سمري اتا شارې د سل وخت اوس که چیرې غواړي تاسو دا ډیفالت حالت واړوي نو یا دلته اس چلو کې کالم ویټ باندې کلګو کوي د دلتراشی اتا شاریا درې سل وخت ته انتخاب کو او کې کلیک کنګوري دا اصلي او نورمال the column width de yani the column ok ugdwalai so dai no kachir data subit خپل حالت تر وړي control z باندې کلک کئ نو خپل حالت ترسي زیاتره وخت دامو څو وخت استعمالو دغه دا چې کلمنګ ازيري جوړو دا د کالم وېډ مزيات استفادہ کو سم د ازيري جوړو غوري ز نووي شیت خلم نووي شیت مې غسه دلته راغلم اومې لیکي student name سېشوا student name مو تولیکو بیا مو تولیکي چې father name سېشوا او بس کلاس نی لیکم دا مو تولیک دا کلمون اندازې برابر اومدسي او د دې کې یو سیریل نمبر هم لیکم او به خپله کالم اضافه کوم رائټ کلیک مې وکړم انسرټ ډایریکټ یو کالم اضافه شو سیریل نمبر په نومونه باندې او د دې دغه سپیس مې هم سکه کم وکړ او بل خبردار دلته څه چل کومه د افټو ورځې لیکم مثلا لیکم سټرډي سنډي منډي ټیوزډي وینزډي او ثرسډي صحیح وا فرایډے نه لیکم شپږ ورځې آیا ورځې رخصت دي اوس هم دا زو کاپی کوم غوړم سلو رفتو لپاره وزی جوړ کوم اغه مې دلته پیسټ کړه بېمبل مېم پېست کړه اوس بل مې هم دلته پېست کړه اوس تاسو وګورئ کچې تاسو دا د ازري په اساس باندې برین کوی دا, دا اشتباره تاسو چل کوی دیګې چون صرف یو ټیک مارک راځي ازري کې دا کس هزار دی کې غیر ازري ټیک مارک او چلیپا نو دون اندازه ورته نه د پکارې مونږ تور کړې سچل کو د ټول قلمونه سل کو متر دی زی پورې سل کو مودل تراسمه سچل کو مورته د دې قلم ویټ کتلو غوړم ماتوې د اندازې سوده 8. د ریسل وخته نظر ته هم داسې چالو کړه دا دوا کما ته او دغه نه اورسته او کې کلیک کوه نو تاسو وګورئ یعنی د دوو پانزه پن د کلمونه متوسو فټ شو اوسه اوسناسه یعنی یو سناسه ورکه دی لکه نور مینه زیاته ومه لکه چې کالم ویت اته دوا اشاریه 15 کړه دا به صحیح وي دا دوا اشاریه 15 به کل فټ راغله صحیح ده او دلته عمودی وفخی هم د سنټر تر راو نو تاسو وګورئ دا چې کله تاسو سیریل نمبر راسویدلته مثلا مولیک یو او دغه نه ورسته نمبر مېږي پر راوستو او فیل سیریز من انتخاب کړلته کو منوملی کوم مثلا د مثال په تور اساد شو پکې او د پلر نوم مش مثلا خان شو او کله چې داتا سپرین کوي نو د کچیر د 1000 کس 1000 ټک مارکیو کنه چلیپا نو دا کالم وېدوم دغه سي حالتو کې استعمالو اوس کچې تاسو غوړې چې دا, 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 دا کالم وېچې دی دا اوټو فټ کالم وېد باندې کلګو کې لکه دا چې د اوټو فټ را هایټ هایټ باندې نو چې کله سمره د دې کې تاسو دغه عنوان بدلوي لیکل زیاتی کې په ماغ اندازه بده کالم ویټم سکیږي ځتی ووړه اسمداو ته انتخاب کو اوس دغه اتوماتیکلی فټ شو ولی فټ شو زکه چا کم اضافه فاصله وا هغه دمره اضافه فاصله پاندزه باندې کالم نورم ورډ کړ او کچی رزلټ لیکل کوم مثلا لیکم مانډی لیکم انټر کلیک کوم د باندې بیا ځل تراشم کلیک کوم اوټو فټ کالم ویټ باندې کلیک کوم دا به راځي ټیک هی رته خبر پوښ وی نو دا اوټو فٹ کالم وډز کار کوي اټو فٹ را هايټ لري دا ستال د کالم درالې کل ته ګوري پامهغه نصبن ست کالم او دو را ویټو هايټ سکه کمي او زیاتې خبر پوښ وی دا پدې بلکې چیر ته غواړي یو را هايټ کې یا ان هايټ کې مثلا دلته څو ګرد د دوه مراد داس غواړم چې څو ګونو ګرد هايټ کم راشتل تا هايټ چرغ لويته هايټ را دا راسه شو هايټ شو دا فادر نیم کالم هايټ کوم راشتل تا فارمت راشه او ویزیبিলিټی ترشه هایټ ان هایټ ترشه ہوتا هایټ کالم دام هایټ شوږي کغه وړه بيخې دا شېټ هایټ کې راز دل تبيا بیا راشه توي زو س کوم شېټ هایټ کوم هایټ شېټ شېټ هایټ اوس کغه وړه چې شېټم ان هایټ کې رام ان هایټ کې کالم ان هایټ کې بيان دل ترشه ل چرغلي هایټ ان هایټ ترشه ہوتا اي ان هایټ شېټ چې په دې کې کلک ماته استاس سره یو شېټ دغه ان هایټ دی د شېټ نمبر 4 په نامه ورته همداسې ده ده ان هایټ کا اوکی کلیک ان هایټ کا اوس کا را ان هایټ کول غواړي غښه او ته سکوم ته یو کالم دی او ته ما سره د فادر نیم پر هغه ان هایټ کوم پر دې باندې کلیک هغه اتوماتیکلی ان هایټ شو اغه را ان هایټ کول غواړي غوري ان هایټ را باندې کلیک هغه هم پیدا شو نو دا مون سره دا را او د شیټ او د یو د کالم هایټ کوله اون هایټ کول بل مونږ سره رینیم شې دی کوارډن شیټ رینیم کی مثلا د محمد د شیټ فور دی زه مثلا غواړم د اٹینڈنس پنام باندې رینیم یو خدای طریقه د ډبل کلیک وکي هغه خپل رینیم حالت ته راځي یو داسې چې رائټ کلیک وکي رینیموت او بل طریقه اداره چې فارمټ راشي دیس کی او تاسو انتخاب کی رینیم شیټ باندې کلیک وکي اٹینڈنس پنام باندې دا زری نیم کوم خبره پوشه تاسو او بل خبردار دغه روس ته بل مو سر چدی مو ور کاپی شیدې کغه اړ امدغه شید چدی دا تاسو اٹینڈنس پنامه چدی دا بلز ته انتقال کړي مثلا د محمد شیت ته مخ کې انتقال کو صحیح شو او یا هم د کاپی وباسمه نو اوس د مثال په تور بنټاته یوبل چې دا سزيري په کار شو صحیح شه اوس دا که بل شیت کې ته دا شین لیکي ډیزاین ورکې او تخویر وخت نشي او کثیر دسو کې چې دا ټول کاپی کې او راشي بل شیت کې پیسټ کې خو بیا هم تغیرات راځي پکې تاسو ګوري ډیر تغیرات راغلو نو اسانه طریقې څه ده د راشیت بیرته ډلیټ کوو د دېلیټ کوه همدغه شیت باندې بکلګو کې را به شي فارمټ فارمټ کې بسو ته موو او کاپی شیت باندې بکلګي دلته ورته کریټه کاپی کریټه کاپی باندې رکلو کو دغه په مته کاپی جوړه شي او اٹینڈنس ټوپنامه باندې شيټ جوړ شو ا ما غ لیکل ا ما غ ډیزن هر څه پکې شته صرف کم تغیرات چې ترا وسل غاډه پکې راوړل دغه نه لاندې بل کمانډ چې مونږ سره پدې موو ور کاپی شیټ کړي موو تو دی اېنډ کغواړې دغه شیټ دغه اټینڈنس ټوپنامه د اخر تبوځې نو پم دې باندې کلګو ک او ته داسکه موو تو دی اېنډ د اخر تبوځ نو تاسو ګورې اخر راوسته کړو او 13 دغه غواړې د اټینڈنس مخکي بوزي محمد شاته ور پدې اټینڈنس باندې کلګو ک راشدل تور توې چې موو ور کاپی شیټ او ته موو تو دی اېنډ دا مخکي راشي محمد شي او وبخی دا خیر ترغه محمد شیدوانی بکلګو کې دلتوب را شو تر بو وای چرته دا سکه موف تر اندب اخی تلاش نو تاسو سګوري محمد شیټ اخی ترغه لید او دا په اول کې دا په دویم کې بل طریقې دا چې شید باندې کلګو کې د سي ډرګن ډرپ کې ګور دم مخیرا اوس محمد مخیرا په دې باندې کلګو کې دی خط را وای ګوري دی خط چلو دا په اول کې راشي او په سیده نور شټون دي تاسو پوښې به خبر باندې نو د مو ورک اپ شټ په است باندې مونږه عم یو شیټ کا پیکول شو عم موو کاول شو بل خبردار کچې تاسو غوړی دغه مثلا دغه شی د دغه لیکل یا د جدول دغه جدول چې ما جوړ کړی یو بل بخې مستقل وربوغت انتقال ک یو بل وربوغت مثلا زرازم فایل ته نیو تراغلمه بلانک وربوغت موخصل تل تماس ری تشه ملشتري هغه شی خوړم دلته راشي نو څلبو کلهار به شامل تا اما غشید کې به درېږي چې الټر کليګو خراب شي فارمټ موو ور کاپي شډ باندې بکليګو کې دلته ورته کريټه کاپي خو دا چیرته بوزا نيو ور بوکټیسه يا ور بوکټو ته وې سابل چې داسمن بوک ونو دا خپل چې بوکټو دي پوه شي په خبر باندې کغواړي بيخي نوې بوک جوړ شي نيو بوک انتخاب کوسو ته مشنه امدا بوکټو ته ورمه او شیت ون شیت ون اخو تلته کاپي شي مثلا او کې کلیک کا بیفور شیټ 1 یعنی دا شیټ 1 د مخکې کاپې شګوره دا د محمد شیټ د کنه په نوم باندې محمد په نوم رقم شیټ جوړ شو دا د شیټونه مخکې کاپې شو مسردلته او کثیر تاسو اوس تاسو ګورئ د سې لارنګ چي د محمد شیټ یو رقم دی دبل مثلا رنگ نه لري کغه د شیټ وسې رنگ ورکه نو راشه فارمټ ته دلته چاغه نو د تاسو داسي ورنګ ورکول غواړم نو تاسو ګورئ دا شیټ د سې رنگ لري او به شیټ د سې رنگ لري نو دا او دوست منګو تاسو د نو راسي درس